أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ویلکم ٹو هما بایولوجي نن نه ټاپک زما د پلازما ممبرين پلازما ممبرين د چې موږ بل نوم وایو سیل ممبرين دا د یو لسم بایولوجي دا اولنی نمبر چپټر دی نو دا ټاپک تاسو په غور باندې واورئ چې تاسو پوه شئ ځکه چې دا د اگزام لپاره چې ډېر زیات اهم دی نو اول به سر دی پلازما ممبرين دې ته بل نوم موږ سیل ممبرين وایو نو پریزنٹ ان پلانٹ سیل ایز ویل ایز ان اینیمل سیل یاد ساتئ دا پلازما ممبرين یا سیل ممبرين دا په پلانٹ سیل کې هم موجودی او دا په اینیمل سیل کې هم موجودی کم اینیمل سیل چې دی په دې نه چاپیره چې دی صرف یو پټ موجودی یو لیئر موجودی هغې ته موږ پلازما ممبرين وایو خو پریزنٹ انسایډ د سیل وال ان پلانٹ سیل کم پلانٹ سیل چې د هغې نه چاپیره دوه ممبرين موجودی د ټول نه اولنی ممبرين چې کوم بهر طرف ته وي هغې ته سیل وال وایو او په سیل وال کې دن نه چې کوم ممبرين موجودی کوم دویم نمبر ممبرين چې هغې ته موږ پلازما ممبرين وایو وس د پلازما ممبرين چې دی دا د دریو سیزونو نه جوړ دی کمپوزډ آف لیپیډس په دې کې آنلاین سیس چې دی کم موجود وي نو هغې ته موږ لیپیډس وایو 20 to 60% د 20% نه والا د 60% پورې چې دی نو په دې کې لیپیډس موجود وي پروټینز 60 to 80% د 60% نه والا د 80% پورې په دې پلازما ممبرين کې پروټینز موجود وي بیا د کاربوهایډریټ سمال اماؤنټ دا په ډېر لږ مقدار باندې موجود وي نو کم کاربوهایډریټ چې دا ډېر لږ مقدار باندې نو مطلب دا شو چې پلازما ممبرين د دریو سیزونو جوړي یو د لیپیډز نه یو د پروټینز نه او بل د کاربوهایډریټس نه نو مینی بایولوجسټ ټرای ټو پریزنټ د سټرکچر آف سیل ممبرين هر یو بایولوجسټ دا کوشش کړلی چې موږ د سیل ممبرين سټرکچر چې دی په خپله طریقه باندې موږ پیش کړو خو په دې کې صرف یو سټرکچر چې دی هغه ثابت دنیا ته قابل قبول دی او هغې ماډل ته ویل کېږي فلوئیډ موزایک ماډل اوس به موږ راشو د دې نیچر ته چې الله پاک دا څنګه جوړ کړلی نو په دې کې زیاتره چې دي لیپیډ بایلر پلس پروټین دا د دوو سیزونو نه جوړ دی کاربوهایډریټس په ګډېر لږ دي نو هغه په نیچر کې ځکه نه حسابېږي په دې کې د ټول نه اولنی سیس چې د کومې نه دا جوړ دی نو هغې ته موږ لیپیډ بایلر وایو د لیپیډ بایلر مطلب دا دی چې د پلازما ممبرين چې دی په دې کې دوه لیئر دي دوه پټونه دي او هغه دواړه چې دي د لیپیډ نه جوړ دي پلس پروټین او په دې لیپیډس کې بیا دننه چې کوم سیز موجود دی نو هغې ته موږ پروټین وایو 1972 کې شروع شو سنگر اینڈ نیکولسن پرپوز ا ماڈل ٹو ریپرزینٹ دا سٹرکچر آف سیل ممبرین آر پلازما ممبرین دو سائنٹسٹو په 1972 کې دیو نومو سنگر د بل نومو نیکولسن دې دواړو یو ماډل پیش کو د سیل ممبرین په باره کې او د پلازما ممبرین په باره کې خدا ماډل دو څنګه پیش کو هیلپ ټیکن فرام الکترون مایکروسکوپ دوی الکترون مایکروسکوپ نه هیلپ اغستو د سیل چې دی دوی په دې الکترون مایکروسکوپ باندې سټڈی کوو نو د سیل چې کوم بهرنی کوم لیئر دی پلازما ممبرین نو چې کله دوی هغه سټڈی کوو نو دوی دې دواړو بیا په جمع باندې یو ماډل پیش کو د سیل ممبرین په باره کې نه هغه د فلوئیډ موزایک ماډل وي اوس پر اوسو اکسپلینیشن لا چې ممبرین از لایک ا سی اف لیپیډز ان ویچ پروټینز ار فلوټینګ دا یاد ساتئ مونږ دا وایي چې کوم سیل ممبرین چې د دې نه چاپیره چې دی دا د دوو پټونو نه جوړي او دواړه پټې شي په دې کې چې دی کوم دواړه پټونه چې دي د دې مثال داسې لکه صادر لکه دوه صادر چې تاسو خورې کوي نو دغه شان دا دوه لیئر چې دي د دوه صادر چې دا د لیپیډز نه جوړلي او په دې لیپیډز کې دننه چې کوم سیز موجود دی نو هغې ته مونږ چې دی پروټین وایو او دا پروټین په دې لیپیډ بای لیئر کې چې دی ګرځي را ګرځي پروټین اینڈ دیئر رول اوس چې په دې کې کوم پروټین موجود دی نو د پروټین څه کار دی نو اولنی خبره دا یاد ساتي د موږ بورس تفصیل باندې وایو اولنی خبره دا ده چې پروټینز آر فلوټینګ ان لیپیډز کوم پروټین چې دی دا په دې لیپیډ بای لیئر کې چې دی هغه پکې ګرځي را ګرځي نو مطلب دا دی چې اول به سره لیپیډز زیات دي او بیا پکې پروټین ډیر دي ټایپس آف پروټین اوس موږ وایو چې کوم لیپیډ بای لیئر چې دی په دې کې د پروټین ګرځي را ګرځي خو د پروټین څو قسمه دي نو په اصل کې دا کوم پروټین چې دی دوه قسمه یو پروټین کوم قسم چې هغه ته موږ انټرنسک پروټینز وایو او کوم بل قسم چې دی هغه ته موږ ایکسټرنسک پروټینز وایو اول په سر موږ دا وایو چې انټرنسک پروټین څه دی نو پروټین ایکسټینډډ فرام ون سایډ ټو انادر سایډ اف ډبل ممبرین دا دی مطلب دا دی چې دا پروټین د لیپیډ بای لیئر د یو لیئر نه شروع شوی او د بل لیئر پورې راغلی نو مطلب دا دی چې انټرنسک پروټین چې دا په دې دواړو لیئرونو کې د لیپیډ په دې دواړو لیئرز کې خوره شوی بل لی ایکسټرنسک پروټین دا پروټین چې دی سمالر پروټینز دا واړه واړه مالیکولز دي دا پروټین چې دا ډېر زیات واړه دي پلیسډ بټوین فاسفو لیپیډز دا یاد ساتئ دا پروټین چې دا د پاسپو لیپیډز په منځ کې پاسپو لیپیډز مطلب دا دی چې یو لیئر کې هم لیپیډز دي دا بل لیئر چې دا هم لیپیډز دي
خو د دې سر پاسپیټ ګروپ اټیچ شوی نو د هغې پاسپولیپټ په منځ کې د اکسټرنسک پروټین چې د اټیچ شوی او پریزنټ آن ون سایډ آف میمبرین دا یاد ساتئ کم لیپډ بایلیئر چې دی نو په هغه کې انټرنسک پروټین چې دی په دواړو لیئر باندې او اکسټرنسک پروټین چې دا په یو لیئر کې موجود وي کم لیپډ ته چې پاسپیټ اټیچ کیږي نو د هغې په منځ کې د اکسټرنسک پروټین چې دا موجود وي. اوس پکې د کاربوهایډریټ څه کار دی؟ کاربوهایډریټ پکې څنګه موجود دی؟ ځکه چې په اوله کې مونږ ویلو چې کاربوهایډریټ چې دی دا هم په لږ مقدار باندې موجود دی. نو اوس کاربوهایډریټ څه کار کوي؟ اکسټینډ فرام اوټر میمبرین دا په اولنی میمبرین نه شروع شوي کوم لیپډ بای لیئر چې نه دغه چې کوم اولنی لیئر دی د هغې نه دا شروع شوي اټیچ ټو لیپډز اینډ پام ګلایکولیپډز. نو دا کاربوهایډریټ چې کله لیپډ ته اټیچ شي نو دا یو بل سیز جوړوي هغې ته مونږ ګلایکولیپډز وایو. دا ګلایکوټیک چې دی دا مونږ د کاربوهایډریټ لپاره استعمالو او لیپډز خو د لیپډ لپاره شو. نو کاربوهایډریټ چې کله لیپډ ته اټیچ شي په دې لیئر کې نو دا یو مالیکول جوړوي چې هغه ته ګلایکولیپډ وایي. بیا د کاربوهایډریټ چې دی نو اټیچ ټو پروټین اینډ پام ګلایکوپروټین. بیا دغه کاربوهایډریټ چې دی نو دا پروټین ته اټیچ کیږي او دا یو بل مالیکول جوړوي چې هغه ته ګلایکوپروټینز ویل کیږي. وس رول آف ګلایکولیپډز اینډ ګلایکوپروټین. کله چې کاربوهایډریټ لیپډ ته اټیچ شي نو هغه ګلایکولیپډ جوړوي. کله چې دا کاربوهایډریټ پروټین ته اټیچ شي نو دا ګلایکوپروټین جوړوي. نو اوس د ګلایکولیپډز او د ګلایکوپروټین څه کار دی؟ نو لیپډز کاربوهایډریټس اینډ پروټین میک د میمبرین فنکشن. دا درې واړه سیستمونه چې دي لیپډز کاربوهایډریټس او پروټین د دې کار دایي چې کوم لیپډ بایلیئر چې دی هغې له چې دی فنکشن ورکوي هغې له یو کار ورکوي. د دې درې واړو د وجې نه چې دی د لیپډ بایلیئر کار کوي. لکه څنګه لیپډ بایلیئر ایلو نان پولر مټیریلز اینډ پریونټ آیانک مټیریل. دا لیپډ بایلیئر دا کار کوي چې دا نان پولر مټیریل چې زموږ سره کم دي دا منع کوي. نان پولر مټیریل موږ څه ته وایو؟ هغه سیزونه کم چې په اوبو کې نه حل کیږي هغې ته نان پولر مټیریل وایي. خو سی جل کوي دا دل چې د اجازت ورکوي کم سیزونه چې په اوبو کې نه حل کیږي دل اجازت ورکوي نو دا د لیپډ بایلیئر نه چې دی زی او سیل د دننه ننوځي. خو اینڈ پریونٹ آیانک میٹیریل خو کم آیانک میٹیریل چې دی هغه منع کوي. آیانک میٹیریل موږ څه ته وایو؟ لکه این ای سی ایل شو په کومې چې میگنیشیم راځي په کومې چې اکسایډ راځي کم کیمیکل چې دی هغه د اکسیجن سره یوځای کیږي نو دا چې دی منع کوي. بیا پروټین په کیسه کار کوي. پروټین میک سلیکشن آف میٹیریل اکارڈنگ ٹو سیل نیڈ. سیل ته چې د کوم سیز ضرورت وي نو پروټین ته پته لګي چې ځکه چې لیپډ بایلیئر کې پروټین موجود وي زیات تر نو پروټین ته پته لګي چې سیل ته د کوم سیز ضرورت وي نو دا پروټین دا چل کوي چې هغه سیز چې دی راکاږي او سیل د چې دی نه نوازي. وین گلوکوز از پراپر انسایډ د سیل دین نو گلوکوز ویل انټر د سیل مور. دا یاد ساتئ کله چې په سیل کې گلوکوز ډیر زیات دی انرژي به ډیره زیاته ده نور انرژي به نه نوځي نور انرژي دا او د نه نځي. دا کار دا چا دی؟ دا د پروټین دی. Extrinsic protein act as a receptor and receive stimulus from external environment. The extrinsic protein په باره کې موږ دا خبر وکړو چې دا ډېر زیات واړه پروټین دي نو دا پروټین په کیسه کار کوي؟ دا په دې لیپډ بایلیئر کې موجود دي. دا د ریسپټر کار کوي. د ریسپټر کار مطلب دا دی چې د سیل ته د بهر نه څه تبدیلی راځي نو دا اکسټرنسک پروټین دا کار کوي چې دا د سیل ته حل وشي. د بهر نه دا تبدیلی را روانه ده نو سیل چې دی او د ځان تیاری. بیا انټرنسک پروټین ریگولیټ ڈیفیوژن آسماسز ان ایکٹیو ٹرانسپورٹ. کم چې پکې انټرنسک پروټین موجود دی په دواړو لیئر باندې هغه دا کار کوي چې دا ڈیفیوژن کنټرول کوي. ڈیفیوژن داسې کنټرول کوي چې بهر یو سیز زیات دی او په سیل کې کم دی نو دا د زیات ځینې هغه سیز راکاږي او سیل د دننه ننوباسي. آسماسز څه کار کوي؟ چې کله سیل ته اوبو ضرورت وي نو د بهر نه اوبه راکاږي او دننه ننوباسي. ایکٹو ٹرانسپورٹ څه کار کوي؟ ایکٹو ٹرانسپورٹ دا کار کوي چې کله یو سیل د یو سیز نه نوځي نو دا اکسټرنسک پروټین دا کار کوي چې دا غسل له انرژي ورکړي نو سیل د چې دی بیا یو سیز نه نوځي. ایکٹو ٹرانسپورٹ دی ته وایي. گلائکولیپڈز اینڈ گلائکوپروٹین ریسیو سٹیمولس لائک ہارمون ریسیپٹر سائٹ. گلائکولیپڈز ماتا استو وی چې کله کاربوهایډریټ د لیپډ سره اټیچ شي نه هغه تم گلائکولیپڈز وایو او گلائکوپروٹین دی دوی چې کله کاربوهایډریټ د پروټین سره اټیچ شي نه هغه تم گلائکوپروٹین وایو. دا ونه دا کار کوي چې دا هارمون ریسیپٹر سائټس دي. مطلب دا دی چې زموږ سره بلډ دی زموږ دماغ دی کمپیوټر ګلاند چې دوی د وجې نه یو هارمون راغی. هارمون موږ دی دوی چې یو سیس کې اکسایټیشن پیدا کوي. اوس هارمون نه سیل میمبرین سره ودرېږي نو په سیل میمبرین کې چې دی ګلایکولیپډز او ګلایکوپروټینز دي نو دا سیل ته حل و چې هارمونز راغلي دي. ریسیو نور امپلسز مطلب دا دی د بهر نه څه تبدیلي راځي نو هغه چې دی سیل ته حل وایي. ریکګنیشن آف انټیجین. انټیجین دا کار کوي چې زموږ په دې سیل میمبرین کې څه تبدیلي راځي څه خرابتیا راځي نو انټیجین چې دی هغه سیس چې دی ختموي. اینډ فوډ میټیریل او د فوډ میټیریل ته حل وایي چې انټیجین راغلی یا چې دی فوډ میټیریل راغلی نو دا دې سیل ته حل وایي. دا ورته څوک حل وایي؟ کم ګلایکولیپډز او کم ګلایکوپروټین چې په دې سیل میمبرین کې موجود دي دا دواړو ته حل وایي.
Yeah, carbohydrates also act as a endocytosis and phenocytosis. The day matlab da de je endocytosis mung de to wai cell membrane je de yosi zan taraka ge yosi de je de tan kai no phenocytosis de to wai che kam cis je de aqdo bo pa shakal bani maujood de no da cell membrane da kar kai kam lipid kam carbohydrate che de cell membrane ke maujood de کم لیکوئیډ میټیریل چې زموږ سره کمی وي د اوبو په شکل موجود وي نو هغه چې دی په زور راکاږي او سیل ته دننه کوي ګلایکولیپیډز اینډ ګلایکوپروټینز ایکټ ایز اے سیل سرفیس میکر کم ګلایکولیپیډ چې دي او کم ګلایکوپروټین چې دا دا چل کوي د سیل چې کم بهرنی سرفیس دی د هغې په جوړولو کې مدد ورکوي بیا د پلازما میمبرین کار څه دی نو پلازما میمبرین ان 7 نانو میټر وایډ دا زموږ سره 7 نانو میټر چې دی دا پلان دی مومنټ او مالیکیولز ان ناٹ کوائټ ایزی دا یاد ساتئ چې کوم ځای کې سیل میمبرین دی دې ته مالیکیولز رالو او دا دننه ننوځي یا د دې نه بهر وځي نو دا اسان کار نه دی د سیل میمبرین سیل کې د مینټیننس کوي مینټیننس دا چل کوي مینټیننس موږ دې ته وایو چې یو سیل به دننه څنګه ځي او بهر به څنګه ځي ټو اپټین نیوټرنس نو دا د سیل میمبرین کار دی دا د پلازما میمبرین کار دی چې دا خوراک واخلي او سیل دې دننه کوي ټو اکسکریټ ویسټ سبسټانسز کوم فضول شیزونه چې په سیل کې دننه دي نو دا د سیل میمبرین د پلازما میمبرین کار دی چې دا د سیل نوالي او بهر دې وباسي to secrete useful substances hormones enzymes او بل دا کار کوي چې کوم پیدمن سیزونه چې دي هغه د سیل نه بهر وباسي د پیدمن سیزونه زموږ سره کم یو دي یو هارمونز دی هارمونز دا کار کوي چې دا یو سیس تیزی اکسایټیشن پکې پیدا کوي او انزایم دا کار کوي چې په سیل کې دننه چې کوم ریاکشن کیږي نه هغه تیزی to generate the ionic gradients essential for nervous and muscular activity زمونږ د دماغ د پاره او زمونږ چې کوم مسل دی په دې کې چې کوم سیلونه دي نو دا غي سیل میمبرین دا کار کوي چې زمونږ سره کوم آینز دي کوم سیزونه چې مونږ ته ضرورت دي آیانی ګریډنس مونږ دې ته وایو داسې سیزونه چې یا د بل نه جدا شوي دي هغه بیا په سیل میمبرین کې په اسانه باندې ننوځي نو هغه زمونږ نروس اکټیویټي او زمونږ چې کوم مسکولر اکټیویټي دی هغه په صحیح طریقه باندې کار کوي ټو مینټین ا سیوټیبل پی ایچ اینډ آین کنسنټریشن ود ان د سیل پر انزایم اکټیویټي اوس یو سیل دی باقي دنه انزایم دی نه انزایم دا کار کوي چې یو ریکشن چې دی هغه زمونږ سره تیزی چې کله ریکشن تیزیږي نو په سیل کې کوم تیزابیت دی یا په کې تیزابیت نشته نو هغه سیزونه هغه خبرې چې دي نو دا پلازما میمبرین چې دی دا کنټرول کوي نو دا او پلازما میمبرین یا سیل میمبرین زه امید کوم په دې به تاسو چې دی پوه شوي د نور ملګرو سره چې دی ضرور شیئر کړئ او په دې پسې ورپسې چې کوم لیکچر دی او انشاءالله زه به نیکسټ ویډیو کې چې دی اپلوډ کړم خپل فیډبیک چې دی مال ضرور راکړئ. تھینک یو ډیر مننه.